د استرالیا کرکټ بورډ پریکړه او د افغانستان کرکټ بورډ او افغان لوبغاړو خبرګونونه ټاکل شوي وه چې په مارچ میاشت کې افغان اتلان درې یو ورځنۍ لوبې د استرالیا کرکټ ټیم سره په عربي اماراتو کې ولري، خو د استرالیا کرکټ بورډ تېره ورځ دا لوبې لغوه اعلان کړې او د لوبو د لغوه کېدو لامل هم د امارات اسلامي لخوا پر ښځو د کار او تعلیم بندیز بوللی، خو استرالیا کرکټ بورډ دغه پریکړه په کور دننه او بهر د تندو غبرګونونو سره مخ شوه. افغان کرکټ بورډ دا پریکړه له وخته مخکې او غیر عادلانه ښودلې او ویلي چې خپل دریځ د کرکټ عمومي شورا سره شریک کړی دی. د بلې خوا افغان اتل نوید الحق دا پریکړه ماشومانه وبولله او پریکړه یې وکړه چې نور به په بګ باش کې نه لوبیږي. همدارنګه راشد خان ارمان هم پر خپل فیسبوک پاڼه د استرالیا په دې پریکړه خواشیني څرګنده کړه او ویل موږ په کرکټ کې ډېر پرمختګ کړی او د استرالیا په دې پریکړه موږ شاته پاتې کیږو. نو که چېرته افغانستان سره لوبه کول د استرالیا لپاره دومره ناراحت کوونکي وي، دی هم نه غواړي په بګ باش کې پر خپل اوسېدو خلک ناراحته کړي او له استرالیا کرکټ بورډ غواړي خپله پریکړه بدله کړي. د ده سره نور افغان لوبغاړو هم دا پریکړه غیر عادلانه وبلله او د دې پریکړې بېرته